بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. قرآن مجيد دا زمان دير خو كتاب دي زمان دا دين زمان دا اسلام چه کم كتاب دي آغي توي لكي قرآن مجيد يقينا پا دنیا كي چه مسلمانان عام طور دا حافظ قرآن یا دا علماء دير قدر كي خاص کر پختانا دا دي علم تاسو طول تا دي ننز تاو سر يو ويردو دا سي شريكة كوما چه پا مسجد كي دا تراو ختم كي گي او پا آغي كي دا قرآن مجيد تلاوت كي گي نو د انسانانو خو تاسو ته مویلی چې د حافظ قرآن سره د قرآن مجید د برکته د دوی د حافظ قرآن سره ډیره زیاته مینه وي. نو د انسانانو دا خو عامه خبره ده، لیکن د ځناورو هم د قرآن مجید د برکته د دغه امام سره څومره مینه محبت دی، او د دغه مونځ په دې دوران کې دا امام سره څومره ښایسته یو قسم لا نخرې کوي، کله د هغې امام اوږو ته ورخیږي، کله ورته یو سایډ ته، کله بس یو قسم له د هغه سره د مینې او د محبت هغه اظهار کوي. ویډیو زه تاسو سره شریکه کوم، ډېره خوندوره ویډیو ده، د هغې نه بعد بیا یو څو خبرې کوو. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم ماشاءالله دغه ده قرآن مجید برکت دی. دې د وجې نه موږ ته د دې خبرې ډېر زیات تعلیم راکولی کېږي چې تاسو د قرآن شریف طرف ته ډېره زیاته توجه ورکوئ. د حافظ قرآن په هغه دنیا کې هم مزید او په دې دنیا کې هم مزید. د حافظ قرآن د والد صاحب، د حافظ قرآن د مور، د دوی د فلار، د ده د برکت الله جل شانه دوی ته د قیامت په ورځ هم ډېر زیات انعامات پور کوي، جنت پور کوي. او د ده د برکته به یو مفهوم دی چې حافظ قرآن به د قیامت په ورځ د الف لام میم نه سټارټ واخلي او د ورناسه پورې به لګیږي، او د دې په حساب سره به دا بره په مرتبه باندې رواني. نو یقینا چې دا ډیره زیاته د عظمت خبره ده. انشاءالله تعالی ملاویږو به په بله ویډیو کې. تر هغې پورې الله حافظ.